پختونخوا ریډیو کوم اوریدونکو او کتونکو زیم ریحان خان دی وخت ز په لوور کوم بغن کې نادرا دفتر کې ویلوډیم چکن دي کې نن دی نادرا دفتر اول ریز دا کور کولی دالتا خلکو د پاره شناختی کارت جوړول یا رینیول کول یا نادر سره ریلیټډ حکومت کې سیری نن اول ریز دا دي کې نادرا دفتر جوړ شو دا د خلکو ته ډیر خوشحال دي د خلکو مسایل حل شوي دي د حوالې سره به موږ او خلکو سره خبرې کوو د دهی عملې سره به خبرې کوو دلته موږ سره د دهی علاقې ملک صاحب ویلوړ د ملک فخرزمان صاحب ویلوړ د هغه سره موږ خبرې کوو څه د دو ته دغه نادرا جوړېدلې نه پاس څومره سهولات راغلي او څومره ورته خوشحال دي او دې سره به د دهی لوور کوم سوره ابادۍ ته فایده ورسېږي ملک صاحب پښتونخوا ریډیو کې تاسو ته موږ هرکلی یو تاسو څه ګڼئ یو څه دا نادره چې کوم د دې لپاره څوره سټرګل وشول او نن دا څوره د خوشحالۍ خبره سوال ریزه دلته نادره کور شروع کړو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مور ریحان تو ډیره شکریا ده کو څه په دا کام ټایم کې تو مونږ انټرویو اوسه شکریا ډیره مهرباني مون نادره دا مخصوصو الحمدلله 2011 کې منی رئیس صاحب کړی و او په نادره باندې بار زه ته مو پر یاد ورسول او منی صاحب ته ایم پی صاحب ته او د څوره دي ځکه کې غاټ غاټ کسان دي افسران دي یا چوک دي یا قوم سره په کومه ایمانداري ویلوړو قوم خپل قرباني کړی یا سید جی بابا یې کوم او ټولو موږ سره خپل تاون وکړو موږ دوره مخصوصو نن ورځې پرې آر سړي ته 2000 روپۍ بچت شو سادې نه خلوص شو دي ځکه کې موږ ته ډېره فایده ملو شه څار غریب ته کور نه راوځي دي ځکه کې به شناختي جوړ کړي او به لوړ شي کور ته خپل آرام کې به مړیا وخوري غبه وخوري هر شي تکلیف نه خلوص شو مو دی بیا تو ډیر شکریا د کو دی ټول قوم شکریا د کو سم سره شانه با شانه وی لوړ دی مو ډیره مهرباني ذاتمان شي خوشحال شي ډیره مننه دا د دې علاقې ملک صاحب تو سې دی خبرې اورې د لیدل ته مو سره نور زنو نوستي دونه مو پښتنه کو دوه هم شینختی د پاره رغلی دی او شینختی جوړی تو سو سره مایا حکم دینه رغلی او تو سو دلته نادر ته رغلی او څه کوي دلته السلام علیکم زه محمد بشیر خبرې کوم د بګن اوسیدونکو زه راغلی یم نادره ته نن د نادره اول ورځ ده د شناختي جوړولو لپاره او د دې کې ښه په هغه سره کور کېږي اوس په یرڅو خپل ټوکان بدون ته انشاءالله ګډ کوو که تاسو دا مو اورېدونکو ته وایئ تاسو د بګن یو که تاسو دې دینه مخکې تللی پر چې نور ته یا مثال سادې ته تللی تاسو زنانه دینه مخکې لوړي مو مشرانو هلته جوړ کړي څوره تکلیف وتو په لارې کې دا تکلیف څوره پرې کام شوی مشکل خو موږ ته اول دا و چې ترانسپورټ مشکل به و بل د لارې مشکل به و کدال یاره به باندې مو د غرې لکی بونه تللو سادې ته نو اځ کې به مو ورېځه ځي کې دلته ټیم به مازه کې دلو او پیسې به مالې کې دلې نن الحمدلله په خپل کلی کې مونږ شناختی جوړیږي او په خاصه نه سره جوړیږي ډیره مننه لکه دا تاسو واورېدلو څه دا دي کې د بګن نادره په واجمنتې د دهی علاقې لپاره یو ډیر غاټ کور دا حکومت لګیا یا په دغو علاقو کې مختلف کارونه کوي ښه نادره کوم دا د هر سړي هر مشوم هر زنانه د پاره زوري او مخکې به دي نه خلک نو اکثر بل یارې باندې او بل کرایونی زوتی غربت یا ډیر خلک دی غربت واج نه هم بس ادې ته نشو تلل څه اغه دي نه ګوډنی ولا وای آل دي کې به خپل دی نادر سره کوم کور وای اغه به اغه یې کړوي نو دا اوس په لوور کوم خلکو د پاره دا یو غاټ کور وشولو حکومت په دې باندې ډېر تیزی سره کور وکړو ویلې چې که موږ وګورو په وی میاشتې کې دا سامان راوړل او هر څه کول او اوس په ایمرجنسي بیس باندې دلته یو کور شروع کړلو دی وخت زه د بګن نادره دفتر کې موجود یم دلته مو سره د بګن نادره منیجر صاحب دا محمد اسلم صاحب دلته مو سره دا تاسو کس دی سره به موږ اوس خبرې کوو بګن نادر نن اول ریز دا موږ دینه معلومات سره اوس پرې دو څوره پرې خلکو ته شناختی کارت ټوکنی جری کړی یا مطلب کوم قسم ته کور یو تکړه دو ډیر په کام وخت کې ډیر په تیزی سره دا خلکو د پاره د سہولات شروع کړی دا منیجر صاحب سره موږ خبرې کوو منیجر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام شکریہ منیجر صاحب کتو سی مو اوریدونکو او کتونکو ته دا وایو ته اوس پورې نن اول ورځ دا اوس پورې څوره پرې کور شو ده او دا کور تاسو څوره په تیزی سره شروع کړی ویلې چې دوره سهولتونه نه وو هغه به وجود تاسو د خلکو دپاره کور شروع کړلو ټول اول خو دا ډېره د خوشحالي خبره دی د علاقې خلکو دپاره چې هغو ته په دیو ډور سټپ باندې دفتر جوړ کړلی شو بل لا به مخکې تللو سدې به زه ورته هلته به هغو قطور کې به ودرېدو هغه نه دیو خلاص کړو
مو نن مو اور ریز دی مو کور شروع کړی دی اوس تر دې ټیمه پر چون کاونټر مو سره یو دی مو تقریبا 25 ټوکنی کړی دی 25 کسان مو پروسس کړی دی او ان شاء الله میاشتې دوه بعد به دا کاونټر به ډبل کو ان شاء الله او اراده مو ده چې دا افس خطر کې سره مخ کې لور شي مو خار ګنا د افیل کو دی هغه کوم سره دی کوپریشن وي کی تاون بالکل ډیره مننه لکه دا منیجر صاحب خبرې تو سو اورېدلې خلکو ته هم په کور د ستاونو کې ویلي چې دو په ډیر لیمیټیډ ریسورسز کې دا خلکو لپاره نادره شروع کړې ده حکومت په یوې میاشتې کې دغو لپاره سهولات راوړلو او د کوریو ته شروع کړلو په کور د خلکو ته هم دا دوسره تاون و کې موږ که تاسو وقت صاحب بهار مو دلته خلک ولیدلو سهولتونه نشته خو دو غریبان کله وځي ته منډه کله بل ته منډه ویلې چې دا خلکو ته سهولات ویرکي زه د ان سي بګن بګن سراغ وړګا ډاټ کامر منتخب نماینده چیرمین د دې دی علاقې چیرمین منتخب شوی امجد رحمان صاحب سره ناست یم هغه سره به مو د بګن نادره حوالې سره خبرې کوو دا نن اول ورځ وه دا د یوې علاقې دپاره څومره پرې سهولات یا او دا څومره پرې خلکو دپاره سهولات راغلی ده امجد صاحب تاسو د پښتونخوا ریډیو کورم کې موږ تاسو ته هرکلی یو تاسو څه یو امجد صاحب څه دا نادره څه کومه ده دا د یوې علاقې دپاره او د دغه وطن دپاره څومره د خوشحالۍ خبره بسم الله الرحمن الرحیم مو اول ریحان صاحب تو ډیره شکریا ادا کوو ته راغللی او بل دا بګن نن افتتاح وه نن پروګرام نن اول ورځ وه د یمو نادره والا دا مو ډیره دیرینه مسله وه دا د این سي بګن صرف د این سي بګن مسله نه وه ویلې دي سره وی سي مندوري وی سي چپری احمد شما کنه دا سره ټیچ دي نه تقریبا لګ بګ ایک لاکه باندې وه دا ډیره دیرینه مسله وه ویلې ته سادی ته به تللو نه سادی ته به ډیره کریا مریا ډیره لګې ده خرچې ډیرې کېدلې او خلک غریبان دي نو موږ دا نادره کې چو څه توره کوششونه کړي دي او چو په تھرو باندې موږ سره نادره څه منظوره شوې ده او نادره کې نن کور شروع شول موږ دیا ټولو ډیره شکر یاد کوو څه دا مو دیرینه کومه مسله وه دا حل شوله دي سره به انشاءالله خلکو ته ډیر سهولیات میلو شي او د مو این سي بګن به ډیره ترقۍ ورسره وکړي نو موږ بیا ډیره شکریا د کوو او ټولو خلکو ته موږ دا پیغام رسوو چې نن نه نادره افتتاح شوې ده نو تاسو ټول چوک شناختیان جوړوئ چوک برت سرټیفیکیټ وي چې څو څه مسله وي هغه بګن نادره ته د تشریف راوړی شي مهرباني دی وخت موږ سره یو بل ملګری دلته ویلوړ ده هغه نادره نه راووتلو نادره کې څه کور وکړو دې سره موږ خبرې کوو څه تاسو څه دپاره راغلي او د څومره پرې تاسو ته سهولات شو تاسو څه نامه یې او کوم ځای نه راغلي وئ مو وارث رحمان نامه ده د بګن اوسېدونکی یم او زه راغلی وم مو شناختي نوی کولو او هېڅ تکلیف نه یې میلو شوره ده الحمدلله ډېر خوشحال یو او کرایونه خلو شو سادې ته بدلو او ډېره مسله وه چې کې به مو رشکې اوبه شوې یاره 10 منټ کې مو کور وشو ها لکه تاسو څه ګڼئ دې نه مخکې دلته مو مشرانو هم اول لکه پرچینو ورته بدللو بیا سادې ته بدللو اوس دغه د دې لکې لپاره سوره پرې ښه خبره شوله مطلب ته پخپلم دې سوبل راپوڅېدلې او دلته روغللې او نور سوره تو سره ملګري وو هغو ته سوره سهولات میلو شولو او بالکل مو ډېر زیات خوشحال یو مو ته ډېر زیات سهولات شو او ان شاء الله ټول لوور کورم ته سوره دی پوه شي ټول ته ډېر زیات سهولات وي هیڅ تکلیف نه وي ودا پخپواره لای شي او هیڅ تکلیف نه وي ان شاء الله دینادر کې ودا ډیره مننه لکه دا تاسو اورېدلو دسې د نیو دلته زنانه هم راغلی وي زنانه څه کومې وي هغو دلته شناختي یا نادره سره څه کومې ریلیټډ مسالې وي هغو حل کولو لپاره راغلي هغو ډېرې خوشحالې وي ویلې څه دینه مخکې به دې ځینه څه تللو هغو ته به ډېر مسایل وو دې نادره منتې تقریبا لاسو کولو نه کور اونو یمو مشرون یا ایمو منتخب نماینده ګون څه کومو هغو مختلف کوشش یې کولو په دې څه دغه ایمو اپر کورم ته یا سنټرل کورم ته تاګ را تکې ډېره زیاته مسله وه نو دا د ایمو علاقې لپاره د دغو خلکو لپاره یو لویه خوشحالۍ خبره او بل حکومت هم لګیا وو دې لپاره ډېر په تیزۍ سره کورې کولو که تاسو وګورئ دا نادره پرا اسټیبلش هم نه وه شوې خو بیا هم حکومت کوشش سره دلته په ایمرجنسي بیس باندې دوه لپاره کور شروع کو او نادره سره څه کومې ریلیټډ کیسې وي هغه به داسې کیږي که تاسو زه د دې علاقې حوالې سره وایم دا لوور کورم بګن یو مین بازار ده په دې نادره کې معلوماتو تر مخه د
د سنټرل کورم باز علاقے هم بدیج کی کور کئی چھپری نوانی سا اندسے پلوسین وزیر اندسے سنٹرل کورم مختلف علاقے د زمش سمرا علاقے دی اغوت به هم دالتا نادرا سہولات کیگی دین علاوہ درے کورم نا پوری غوڑی حکومت کلی ابودی اغا هم دغ بگ نادرا کی اغو دغ دینا سہولات اسلولی شی خو زیوتر زیمو په سنټرل کورم کونډلای دین علاوہ شگئی درنئی دسی نور ډیر کلی دی اغو د پاره دا ډیر اسانتیاش ولا ویلی مخکې به تا غوتلو اغو ته به ډیر مسلې ډیر مننه